د طالبانو د خپل منځینه خطو زیاتواله ملکی وګړې د ډال پتوګه پو کاریږي پورسټوي کې د طالبنو خپل منځینه خطو زړه خوښتاي ده تزه شن بعد از مری پر لومړی د بغلان مرکزی په لوخمرې خار د طالبانو د خپل منځینه خطه شایید وا د بغلان وسیدون کوي چې د نه خطه سوسه ته دوام وکړو ملکیان د جګړې د ډال پتوګه استفاده کیدل او کورونې د جګړې ډګر غر زدلې وو د سیموسیدون کې دغه وضعیت اندښنه خولې او ل Taliban یي غوښتې چې لا کورونو یي د جګړې د ډالبتوګ کاروان اخلي تر اوسه روخنه نه ده چې دغه نخښته په پایلکه په کومه کچه ملکیانو ته امر جوبلاوخته ده ل دوډان د تخر مرکز تلکانګي د خپل منځینه خطه ل کابل درې ملکیانو وشل شول پر د سربره تیر درې میاشتو کابل بل ولایتونه ل کفاریا بامیان او کندس کې هم ورته نخته شوی دي د دغه غناکتو لکهبل ملکانو ته د زنی زیان تر څنګه ګړن ملي جنونه همو وخت دي دی. تر د وډان د بشري حقوقو بنسټونو هم د جګړه او نړيوالو بشري قوانينو د ریایت غوښتنې کړي و دغه بنسټونو له طلبونو غوښتي چې استوګنیس کورونه او ملکيان له جګړه خوندې وساتي خوده غوښتنې ته تروسه په هم شوائنې دی دارا پرون له مخه طالبان په حکومت کورونو کې چې سنګرني سی سي د کورو سي دون کې يرغمل کې بي چې په دې کې ميرمنه او مشمان هم وي دا کړنه د جګړې او انسني اصولو خلاف ده بل خو مري کې د طالبانو خپل منځینه خطه کله درنو سپکو وسلو کار اخیستل شوای ده پر لاپسه 14 نو د راکټونو تو غولو د دغه خروسيدون کو ډر کړيدي هغو غختنه کړې چې د خلکو لستوګنيزو کورونو ووځي شنبہ د زمرې پرلمنې د بغلان مرکز په لخمري خار کې د پرلابسه 14 غغونه واوریدل شول د نخته د ولایت مقام په ادنۍ شاو او شاوخو د په لخمري خار د کارنې کوسی کې 517 دوام وکړ سرچینو 8 صبح رسپند ته ویل چې په دنخته کې 15 طالب ځوكونه امړه او سنور ټاپيان شو بي دي خو دروسه روخانه نه د چي څومره ملکيانو ته امر کړ شو بلا وخت ده قدرمنو سنو لملت مماننه